अभी तुम्हें की मेहनत दिखे बारानी तुम्हें की मेहनत कम मेहनत तो किसों ना कि नहीं बुढ़ो ना कि नहीं बगी सके बस दाने भी और भी उठी बेखलाई पे पारे हमने कहीं आखिर की देना उल्लर रहे नो चे कम जाए मेहनत ज्यात भी नहीं वह किनेस पे होशर का मेहनत कम भी यूरोप के होशर वला तुरफा उल्मुअन मिनहा او سوره مقونه تر چې بیرګې دلی پیسې دا به اخر نه شي ستاسو سره چې ګینه زر روپۍ مې د فصل باندې خرچ راغلې د زر روپۍ فصل تر سره جدا کړم بیا نور حساب وکړای ته غوښر ورک ولا ترفع المؤمن منه مقونه تر باندې نه فکر دي پس کومه مهنت زیات دی نه اتوماتیکلی نس په غوښر تلا کومه مهنت کم دی اخذ به خود غوښر او بلا مثلا واتو حقه يوم حصاده چه محنت زیاد ده نو نسبه خوشر ده وزی خود ده آغا ما اونت مراد ده چه ده یوم الحساد نوران ده کم شوه ده ده لو ده رزو نوران ده کم شوه ده لکه چه خوشر واجبی گی ده لو پر رز چه مرد مانی فصل کٹ گی پس پا آغا رز خوشر واجب ده نو ده آغین بعد کم محنتو نو بکی پا غنمو بانده یا پا چاولو بانده یا بلشه بانده یا بلشه بانده آغا ما اونتو نو با نکار سدر که چه بلا دیر محنت پیولا گی روز با شلم اور کن بگی نہ دین اولاد نے محنت تے گورا کا محنت کثیر تروی نصف عشر یا قلیل تروی نبی عشر و اتو حقہ او بلا مثلا چه بیا دا عشر با واجبی پہسے مقصود دا فصل کی نہ پہسے غیر مقصود کی لگا غنم نہیں کہ مقصد بھی دانے دانوں کے عشر وی بوسو کے سشے نہیں تو کا حصہ مقصود ہے نو بس دا باب الغشر ټولې مسلې دي موږ ته حاصل شي صحیح شو باندې پښتې د شکر یو مستقله هدایت ولو من سمر از اسمرا و اتو حق او یو حساد ولا تصرفوا شرک مکوي انه لا يحب المسرفين الله تعالی محبت نسات مشرکان سرا ومن الانعام حموله خلقا ا پیدا کړي دي من الانعام د سارونا حموله بار بردار ومن الانعام ادسارونا حموله باربردار وفرشا مراكب وفرشا مراكب سورلای نو بازه سروي خلق د باربردار له پر ساتي او بازه له سورلای له پر اوخ د بارونو له پر ساتي او اس سورلای یو مان ادریم مان ومن الانعام حموله ابيدا کړي دي من الانعام د سارونا حموله بلند باربردار حموله معنا بلند باربردار وفرشن ابس قد باربردار نو بلند باربردار لکه اوخ او پس قد باربردار لکه خر کلو مما رزقکم الله خرید آغنا چی روز کڑی تاستا اللہ تعالی عطا بیداری مکوی خطوات شیطان دا آثار شیطان انہو لکم عدو مبین ثمانیت آزواج دا بدل دا محل دا انعام ومن الانعام نو دا من الانعام محل محل سدے دا مفعول مثلا محل سدے دا مفعول خلقور تا من مقدر کرے نظر اغینا بدل شد نو خلقا سمانیت آزواج پیدا کرد اللہ تعالی دا محلل زناورنا سمانیت آزواج ات جوڑی من اطوان نسنین دا گٹانونا دوا یو نر یو مادا و من الماز اد بیزونا اسنین دوا یو پیس یو بیزا تو اس اللہ تعالی دوی سرا عجیب حکیمانه طریقے سرا مناظره کوي چې دا تاسو تقسیمونه په حیوانات او کلی دا حرام دي دا حلال دي د دې په خېټه کم شه د کاج باندې پیدا شو دا به ذکورو د پاره یو مردار پیدا شو دا به زوړ لپاره شریکانی دا به زوړ لپاره شریک وي د دې شی پایس کل جایز دي سوال دي په ناروا ده د دې شی سوال دي کول جایز دي پایس کړي ناروا دي دا مسلمان دي ورو کړی دا مسلمان نو داسه الله تعالی وایو چې قول تو تو وا از کرے نه حرم دا دلیل عقلی در ده چې از کرے نه حرم ام الانسین
دی تولی کج دا دلیل عقلی دی در رد پار چه تاز دلیل عقلی را تراؤڑی سرا تراؤڑی دلیل عقلی را را چه داول حرام دی داول حرام دی سبب دا حرمت ذکورت دی که انوست دی داولی کج چه دا حرام بولی دی ما فی بطون حاضر الانغام دا حرام ولی دی سبب دا حرمت ذکورت دی که انوست دی اما اشتملت علی ارحام الانسین اکا مولودیت دی سشیر مولودیت اما اشتملت علی ارحام الانسین یو انسا گڑا ابل انسا بیدا نو قل آزا کرینی تورتم وایا چه آیا دادوار نارینا چه گڑ دی اپیس دی حرما دا لال حرام کړی دی الله امن حسین اګه دا دواړه ماده چې ګډه ده ابي زدا دا حرام کړی ام مشتمل علی ارحام حسین او کنا آشه چې مشتمل دی غی باندې خېټه او رحمنا ال حسین د ګډه او د بیزی یعنی علت ذکورت ته که علت انوست ته که علت مولودیت ته اخری دلیل راته وایي سوای اخری دلیل راته وایي نبئونی بعلم عقل نشتا نو دا ویل شي چې ذکورت دی حرام څه کوي چې دا مذکر دی حرام څه کوي چې دا مؤنث دی حرام څه کوي چې مولود دی پیدا کړی شي دي دې واړو کې یو علت دی د حرمت لپاره نو پته ولګي چې عقلي دلیل نشتا نو چې عقلي بیا سړی څو نقلی راوي نو ورپسې الله وايي نبئونی بعلم بیا خبر راکړي د نقلی دلیل ان کنتم صادقین نبئونی اخبرونی خبر را کئی بعلم دا نقل دلیل ان کنتم صادقین کتا سرشتونی و من الابرسنین او پیدا کری دی من الابرسنین دا اخان و ندوا نر او مادا و من البقرسنین ادا ویان و ندوا وی او وا بیا ورطا خبر کر چه آغ ذکرین حرما آیا دادوارا ناری ننوغی دا حرام کری دی اللہ تعالی که انسا نوغی ام مشتملت علی ارحام الانسین ام کنتم شودا از وصاکم اللہ بی حاضا ام کنتم او کنا کنتم شودا آتاسو حاضر وی از وصاکم اللہ بی حاضا چه کل حکم کو اللہ تعالی تازدر دی لا دا سه الهامی خبر از رو نیشتا نو عقلی دلیل نیشتا نقلی نیشتا الهام نیشتا شهادت نیشتا الهام نیشتا شهادت نیشتا اولی ای نقلی نیشتا عقلی نیشتا الهام نیشتا شهادت نیشتا نو چیز نیشتا نظری گل خوراک دفلان بی خوب اصلا فمن ازلمو نشتر ظالم من من دا جانا چه جوڑی اللہ بانے درود لیو ظل ناسا چه گمراہ کی خلق بغیر علم پا جہالت ان اللہ لا یاد القوم الظالمین قل تورت او آیا لا اجد فی ما اوحی الی محرم زنم من پا آغا قرآن کی چه وحی کولش ما دا محرم غلا طاغمین پا یو قلن کی بانے یتغم ہو یا کل ہو چه خریدا الا ان یکون میتتا مگر دا چه مردارے او دمن مسروحا یا وینوی مسروحا بیول شوی او لحم خنزیر یا وخید خنزیر به جمیع اجزائی فا انه رسن دا غلدی او فسقا انا دا منظور دا غیر اللہ او فسقا یا منظور دا غیر اللہ بی اوہلا چی آواز شوی دا غیر اللہ پاگی بانے فمن استرولا پس سوچی حاجت من پیش غیر پاگی ولا غادی نو باغی او نغادی مسئلہ تیر ہوا شافی پنیز امام سے پنیز فا ان ربکا فاکنا فا ان ربکا غفور رحیم اگین خوراکو کو نو فا ان ربکا وَعَلَى الَّذِينَ هَادُوا اپا آکا سانو بالی هادو چیو دیان شو حرمنا مونگا حرام کری نو تحریم نسبت داولی کئی بر تحریم نسبت اللہ تعالی سان تاو که حرم چا کری مونگا حرام کری نو افادر دیو چی اصل سبب وحل حرمت کے دا حکم دا شارے دی برا ورطا مسئلہ ورطا چی اصل سبب وحل حرمت کے شے فرض ہو لے دی شارے ویلگی شے حرام ہو لے دی شارے ویلگی
حکمتونه به تر اوسه رټه حکمت مونږ مونږه ولې کو شارې به اصل سبب فرضیت حکم د شارې دی جی مونږ مونږه ولې کو صفائی د بدن نه پکې صفائی د مکان نه پکې صفائی د کپړو نه پکې جی او نظام الاوقات ته پکې جی اطاعت د امیر نه پکې تعظیم او کبریا د بھاری نه پکې دا حکمتونه دي ایسے تنظیم نه پکې دا حکمتونه دي خدای سبب د فرضیت نه دی دا سبب د فرضیت نه د دې وجه کې په موز باندې دا حکمتونه نه مرتب کیږي بیا بیا مدا کې دا مصالحه او لیکي د تمہارا د توري کې د پکتیا مدا سکے الذين هادو حرمنا حرام کړو مونږه کل ذی ظفر هر ذی ظفر مرغ از زناور نو مرغانو کې وا بتا او په زناور کې بوخ ومن البقر والغنم اد ویاننا والغنم دکړونا حرام کړو مونږ دوی باندې شخوم او با چربی وازده إلا ما حملت مگر آغا واردنا حملت چپ بارکڑی بھی دیتا ظهور و باشاگانو دوی سپائنل کار بانے چپ مواز دی اگر ورد جائز کری با چپ کم زائبا غٹا پرتا ہوئی دا حرام دا اندا سپائنل کار بانے خدورا ٹوٹا ٹوٹای آپ کٹ کی ام دیر پکران سڑے دا سے والدہ کٹ کئی گتا ہوئی پکی دا ابتلا واللہ یہود بانے کری با إلا ما حمل الزور ما بالحوايا يا آغا جبرتوي على الأمعاء بسبب أمعاء وبعدين على الأمعاء والكرش بلري أبا قلمو أو ما اختلط بعزم يا آغا اختلط بعزم جي خلصوي دا بعزم دا عدوكي سرا عدوكي سرا بنخطيو ذلك جزيناهم ببغيهم دا مونږ دوی را بدلور کړی و په سبب د بغی د دوی و انا لصادقون تاکي سره مونږ خامخارج دنیا فهم کذبوکا که دی تکذیب وکړو ستا ته ورته وایه ربکم رب ستاسو ذو رحمت واسعه مالک د رحمت واسع دی ولا يرد باسو نشي واپس کولی حساب د عن القوم المجرمين د قوم مجرمانو نه سیقول الذین وای به هغه کسان اشرکو چې شرک کړی دی لو شاء الله کچر اراده د الله تعالی عدم شرک نه دا عدم شرک زمونگا ما اشرک ناشرک بنو کڑے مونگا نبلارانو زمونگا انبا حرام کرو مونگا سشے کزارے کا اندال تو ورطبر اولی کی چی لو شاہ اللہ ما اشرک نا نو دی مشیت او رضا دوار یو شے کرنو مشیت او رضا دی خیالی نو ویلی دی دخل رضا منو خیالی نو ویلی اشار قائد نو ویلی شار قائد نو ویلی کتاب العقائد نو ویلی او فقه اکبر دا ملال قاری نو ویلی شرح فقه اکبر دا علما قاری نو ویلی دا پل منتحی نو ویلی کنی دوی بیا دا خبر نکو رہا مشیط و رضا دا خدای دو جدا سی پوکتا نی یو شیط خدای مشیط وی دا ارادہ تکوینی مشیط تشید ارادہ تکوینی تکوینی دور خدای کفر پیدا کردی تکوینی دور خب کفر بان رضا نتی دا سی مخصد کذالک دارنگے کذب اللذین تکذیب کرو آکسانو من قبلیم چی مخیر دوینو حتا زاقو باسنا تر دے پر جو سکدوی عذاب زمونگا توارتو ویا حل عندکم من علم الآیاشتتا سرس دلیل فتخرجو لنا حتا چی راو باسی دا دلیل مونگ پارا ان تتبعونا تاستا بدارنکوی الا دولنا مگر دا تخمیل و الانتم الا تخرصونا نیتاسو مگر تخمیلی لگوی قل تورتو ویا فلللائی خاص دا اللہ دا پارا الحجت البالغا دلیل کامل لی فلو شاء لہداکم اجمعین فلو شاء لہداکم کچری راتوی دا اللہ تعالی ہدایت پہ درکڑو تاسو ٹوڑو تا قل تورتا ہوا ہے حلم مشوداؤکو حلم اسم فیل فمانا دا ایتو تورتا ہوا ہے حلم مشوداؤکو ایتو راوری اخبر شہداء نمرات تیری علماء دل احلم مشواداکم راولی اخبر مولیان اللذین آغا مولیان یشدون چی اغویداک گواہیو کی چی اللہ تعالی حرم آزا حرام کرے دا یعنی تاثر اقلی دلیل نشتا سو اقلی دلیل نشتا
نقل نشتا الہام نشتا شہادت دا اللہ نشتا نو اس بس اخری خبر دا مولا دا چلا خبر چتا کہ ندی دلیل عقلی نشتا ندی دلیل نقلی نشتا سیلقا الہام نشتا جی نداولی دا فضل رحمان مولا دا دا وزیرستان مولا دا نا رسالای دا رسو واجی وزیرستان مولا دا بیا حلوک مشودا کن سکولا کو بیا وقت یشهدون ان الله حرم هذا فان شهد وصلى تعالی و شباب مولا خوند خربی خود رو وای تاسو ګور خدای به ګور خبره پرې دی نه چې باندې مولا ګور خوند خربی درو وای درې چې څوک راځي درې ګیرې وای چې او خدای دا حرام کړی دی الله تعالی چې فان شهد ولا اشهد معهم ګور کوم مولا دا خبره وکړه ته ورته نه مانی دې ته شکر دا څه وای چې مولا به څنګه خبره وکړه به ورته نه مانی فائن شہیدو انکاوے گواہیو ہاں ان دا دا اوی دا کھول کے نہ ولے کہ خیر ور کمی کرے فائن شہیدو فائن قالو کد دوی غملایان دا خبر او کڑا جبنن یا مفادن جبنن نو سڑے بوزدی بیا رد نشی کولے او دا امام استاد بیا بوزدلی کئی نوی چا آوش تدا سی کتاب اولی کلی دا جوبنن دی جوبنن دی آو کتاب اولی کلی دی دا مفادن دی دکا دو شیمی لاری کرد نو فائن شہیدو کاموی دا قول کو جوبنن یا مفادن فلا تشد ماو نو فل فلا تسلیم تی ممنا ولا تتبع اتابداري متوا د خائشات دا کسانو چې تکذیب کړي دا آیات زمونږه ولذین ا کسان چې دین ساتي په آخرت باندې او هم ربهم ا دې پروردگار سره يهدلونا يسوون غير الله ول تو توایا تعالو راځي تعالو راځي هیڅ شی نشته عقلی نشته نقلی نشته الهام نشته شهادت نشته مولا مونیشتا کوئی اپا مفادی وی یا اپا چوبن وی زید اصلا نمانم مجھ لٹولی خبری ورطا اکڑی ورطا اصلا رایش لرطا اخیم چی خدای سحرا کنی قلتا ورطم وایا تغالا و رازی ارتما حرم ربو کن چی اول ولم تاسو بانے آچی حرام کنی رمس تاسو علیکم تاسو بانے اڈو دا حرامو نا خبر دے چی خدای حرام کنی سنی السان کا منگا وائی اللہ تشرکو بیشے آ یویتا حرام کرے خدای طرف شریک نہ پیدا کرو شریک پیدا کرے حرام کرو شریک پیدا کرے او تاسوی کوئی چکم حرام دیا کوئی چا حرام دیا کم حرام کرو بھائی چا توخم چا حرام سے دی وبالوالدین احسانا والدین سر احسان لکوئی عدم احسان حرام کرے دی ولا تقتلوا اولادکم انا بقتلوا اولاد پر من املاق اند فقر دو جی دائے حرام کرے دی وادل بنا دی نحن نرزقكم وإياهم رزق وكوتاسلا وإياهم دويرا ولا تقربوا الفواحش نبنس ديكي فواحشتا ما آغا آمالو تازوارا منها جزاهر تددينا وما بطن هذا قول قاند ترشا سلور وانا تاويلة بوتن دموري كري ولا تقتلوا النفس التي أنبقتوا نفسا جي حرام قلد الله تعالى إلا بالحق مگر پا جواد الشرعي حق مانا جواد شرعی قصاص رجم ارتداد او دا بغی او قطع الطریق دا ورسر ملحق دے بغی او قطع الطریق دا ورسر ملحق دے ذالکم وسواکم بی لعلکم تاقلو دا شیح حکم کی تاستا اللہ تعالی دیبانی دید پارے تاسو عقلو کی ولا تقربو مال الیتیمی کہ گئے مال دیتیم تا اللہ باللتی اللہ بالطریق اللتی
مگر باغ طریقہ بانی یا احسنو چی غدیر خیست طریقہ دا بے ان تحفظوہو او تتجرو پی تو یتیم مال تا منز دے گی گئی ہاں حفاظت تا پاروارتا نز دیشا یا تجارت تا پاروارتا حتی تردے پورے یا بلغاشتا چورسے کے دے درائیت او رشتا واؤ پلکیلا پوراور کوئی پیمانا ور میزانا طول بالقسطے پینسا پانے لا نکلف نفسا الا وسا تکلیف نور کو مونگ یو نفسلا مگر پاندازن طاقت داغ ویزا قلتو اکلچ خبر کوئی فاعدلو نو پا حدر کو ولو کان ذا قربا اگر کمی دا مشہود لہو یا مشہود علی رشتہ دارستا ولو کان المشہود لہو ابی المشہود علیہ ذا قربا کستا رشتہ داری مالتا ہم خبر دا عدل کوا وبعاد اللہ اوکو قوادی دا اللہ وفا کوئی ذالکم وسواکم بی دا خبر امر کرد اللہ تعالیٰ تاز فدی لعلکم تذکرون دید پارا چه تاز نصیحت والی وان هذا صراطی مستقیم دا چه ما در طرق قلسی دا حرام کرده دا کوئی دا بکوئی وان هذا صراطی مستقیم بما لا خدا دا وان هذا صراطی حتا کی سرطا لار زمانا مستقیما فدی حالت کے چه دانی غدا فتبعو اتبار دیو کی ولا تتبعو حتا کتا بیداری مکوئی السبولا الاخر السبولا الاخر نور اللہ فتفرق بکم کنی ٹوٹے ٹوٹے بکی تاسو خنصدی دلائے دا اللہ تعالیٰ نا ذالکم وسواکم بیداشے عمر کرے ناس دا اللہ دے بادے لعلکم تتقون دے دا پارے متقیان شے سم آتے نا دا سم پر تاقیبی ذکری دا پارے دے دا سم مسر پارے دے دا تاقیبی ذکری دا پارے دے نا بس نفس عطف دے دا شے نفس عطف دے ذکر مؤخر شوے دے کنی دا موسیٰ علیہ السلام مسئلہ خود پیغمبر نے ڈیر اولاد دے شوئے نو دا اولاد دے بیان دا پیغمبر دے رستو اس سم پر بیان ورپا دی موسیٰ علیہ السلام نو دے دم کم تاقیب ہو موصول کے دے بیان سم آتینا موسیٰ الکتابا نو آئندہ کال تاسو یاد ساتھائی آتینا موسیٰ الکتابا بیاور کرو امونگا ور کرو موسیٰ علیہ السلام تا کتاب تماما علاللزی تماما علاللزی کاملا للذی کاملا تماما على الذي ده اتمام يوم انا كمال تر رسولان دي مونږ وکړه مونږ تماما على الذي كاملا للذي دا كاملو دا هغه شی پر احسن چې هغه شی خست شوی خست کړو وتفصيلا لكل شيء تفصيل دا هر شی ضروري هدايت او رحمت لعلهم دے دا پارا چھ دوی بلقائے ربیم و بعد بعد الموت بانے یو بنونا ایمان راڑی و آزا کتاب ادا قرآن کریم کتاب عظیم الشان دے انزل ناہم نازل کر دے مبارک من تعلق بھی مبارک دے غصو چچا وصر تعلق دے فتبعو اتبار دیو کئی وطبو ازان بچ کئی دا مخالفت دینا لعلکم انجام دا دے ترحمونا تا سبان برحم کوئشی انتقولو کراہتا انتقولو در انزلناو سر متعلق دے چی انزلناو کراہتا انتقولو او یا انزلناو لئلا تقولو یا ورد لا مقدر کئی لام او لا ورد بیا دوارا مقدر دی لام او لا کہ اللہ تقولو منگا نازل کرے دا قرآن دید پارے تاسو داون وائے چے انما ان دلل کتابو خبردار نازل شو کتاب علا توائے فتینے پاغ دو امتن یہودو نصارا بانے من قبلنا مخیز منگنا و ان کننا ان مخففتن مسکلنا وَإِنَّا كُنَّا أَتَاكِ سَرَمُنْدُو عَنْ دِرَاسَتِهِمْ دِعِلَمْ دِدُوِنَا لَغَافِلِينَا بِخَبَرَا اغیبان کتابون نازل شو نوی خواہ علمان ہوں من دا غید علم دا بے خبر و کتاب را سرون نو انزل ناو نو ایمان نازل کر او تقولو او لِأَلَّا تَقُولُ یا مدان نازل کر دے لِأَلَّا تَقُولُ
او لی اللہ تقولو یارتی وجی چی تانسو داون وائی چی لو انا انزلا لینا کتابو کچری منگا نازل شیر منبانی کتاب لکننا آدامنوں نمون بخید آیت یافتگانو دی یہودو نصارا مقابل کے فقد جاک انو دبدر آگے فقد جاک انو دبدر آگلے تار تپین کن کتاب دا جانب طرفتا سنا ہدایت اور آمن فمن اصلح ممن فاستشتر ظالم دا چنچ تکذیب کے دا آیاتو دا اللہ وصدفانا اعراض کرید دینا سنجز اللذینا بدنبورتوا کسان تا یزدکونا یقردونا چی اعراض کے دا آیاتو دمونا سو الحذاب اینا کار عذاب بما کانو یزدکون حل ینظرونا ما ینظرونا دا انتظار نکھئی یا نگوری دی الا ان مگر دے خبرتا تاکیوم الملائکتو چی راشدوی تا فرشتے دا عذاب او یا دی رب او یا راشی عذاب ربک بطریق آخر عذاب ربک بطریق آخر یا کو بلا طریقہ عذاب رش او یا دی بازو آیات ربک یا راشی بازی علامات دا عذاب ربتا یوم یا دی بازو آیات ربک باغو رشی راشی بازی علامات ربتا لائن فاو نفسن ایمانوها نو نفع بنشور کوری او نفس ایمان داغی لم تکن آمنت من قبلو چیز ایمان نی راولی مخیلی تیان دا غذابنا او کسبت او ما کسبت یا ایلی کری پا ایمان پل کی خیرن عمل بخیر نو یوم یا دی بازو آیات ربک مفسرین ویدین تنوح الشمس من مغربها مراد دے چه کل الور دا مغرب نراوخیین لا ينفق نفسا ایمانو ما یا با یو نفتا دا اوی ایمان خیر نشی رسو دے چه دا مخین ایمان نی رو او دا خبرہ جلال سیوتی لکھرے رحمه اللہ او دین یواز دا غا علامہ مراد دا بلکہ پیغمبر علیہ السلام حدیث کے گر علامات ذکر کر او داغین آبادی ویچی یوم یاتی بازو آیات ربک لا ینفق نفسا ایمانوها لم تکن آمنت من قبلو کسبت فی ایمانها خیر لہذا ثابت لد چه کل عذاب دو باری و یو قوم راشی نبیا دا قوم ایمان اغیت خیر نشی رسول الا قوم یونس بل دا مسئلہ تیرا الا قوم یونس قوم یونس معنی عذاب را روانو ادھے ٹک شنو اللہ تے عذاب واپس کر اللہ تعالیٰ تے عذاب واپس کر قل انتظرو انا منتظرون تورتم وایا انتظارو کے انا منتظرون منگا انتظار کون کیو ان اللذین آگسان پر رقو دینو چی اغیر ٹوٹے کرے دین قل وکانو شیعن او دوی ڈلی ڈلی لست منهم في شيء لست منهم في شيء لا تعلق لك معهم تادوی سر اس تعلق نشتا تادوی سر اس لست منهم في شيء تر دوی نے پیش شے کی ان استاور سر اس تعلق نشتا او وجہ لأنك تدرس الوحدة وهم يتفرق ذکر تدرس وحدت ورکے ادوی تفرق پیدا کرے انما خبر دار امرهم الى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون من جاء بالحسنه فله عشر امثالها شاكرات كل يوم كيباني ضد بار لسم استراغي دي ومن جاء فله عشر امثالها اجرا ومن جاء بالسيئه اشاكرات كل فبدا ايماني فلا يجزى بدل بنشو کوئی الا مثلا مگر مثل داغے وهم لا يظلمون ادوی سر زیادے بنشو کوئی قل تو ویا اننی تاکی سر دو ہدایت کرے ما طرف زمائے لا صراط مستقیم صراط مستقیم تا دین القیم انو دیدا نہ معلوم ہمون جائے پدر صراط مستقیم ترجمہ کرو کر دین قویم نال تدا گوجن بولے شی بیا مت نی عمر اس دار صراط مستقیم ترجمہ پ دین قویم من ورده موږ اصول کې ویلي چې تفسیر د قران په قران باندې منفصلن دا دینن قیمت دا د محل صراط مستقیم نه بدل دا د محل صراط مستقیم نه بدل